وزیر اعلی علی من گنڈا پور اڈیالہ جیل کے دبان پی ٹی آئی سے ملاقات شوے دے ملاقات تر دو گھنٹوں پوری جاری ہو ملاقات کے دے سے لیشتم نومبر احتجاج پر شمول پنور اہم مسلو خبری شوی دی بلخواد ملاقات اندرونی کہانی ہم مخترا کرے دا پا دے حقلا دبان پی ٹی آئی وکیل خالد یوسف چودری ویلی چی علی من گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر دے مذاکرات پا حقلا اجازت اغسطو لپارا بان پی ٹی آئی سے ملاقات کرے دے حکم کے چویل شوی دی کچہری رابطہ اکڑے شوان مذاکرات اکڑے او کنا کوم باندې بانی پی ٹی ویلی چې مذاکرات دی هغه چا سره وکړی شي چا سره چې طاقت دی بانی پی ٹی په مطالبه منلو باندې د خبرو کولو اجازت ورکولو سره ویلی چې احتجاج به هله ختمول شي چې کله ټول مطالبې ومنلی شي بلخوا علی من گنڈا پور بانی پی ٹی د احتجاج تیارو په حوالہ خبر کړی دی.